په پاک پیغمبر مبارک باندې د الله احسانات ډیر زیات ځکه چې الله دنیا ته راولېږه اخیری پیغمبر بیا داسې پیغمبر چې د ټولو نه په مرتبه کې اوچت نو رب العالمین د دواړو جهانو سردار مبارک اوس اسمانونو ته مخیجی اوس دا واقعه پیښه شوې کله ده نو د سیرت په کتابونو کې په دې کې اختلاف شته دی بعضې علما وایي چې دا د هجرت نه 15 کاله مخکې او څوک وایي چې دا د هجرت نه 1 کال مخکې خو خیر هر څه چې دی د حضرت خدیجې رضی الله عنها د وفات نه پس دا واقعه پیښه شوې ده او حضرت خدیجه رضی الله عنها په دیم د علماء اتفاق دی چې د شعب ابي طالب نه علیه الصلاة والسلام روت او داغه مرګري نو داغه نفس بیا هغه وفات شوې ده نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د ترلوروا ام هانئ د حضرت علی کرم الله وجهه خوروا نو پاک پیغمبر مبارک د دې ترلور کر اودو او د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي وی د شپې د کوټې د چت اوشلید ګوره داس پرزی واقعه نه ده الله وی سبحان الذي اسرا بعبده الله په خپل د قرآن کې بیان کوي اسرا د بیت الله نواله د مسجد اقصی پورې چې کم تک دی او کم سفر دی نو هغې ته ویل کېږي او د دې آیات په سر کې رب العالمین لفظ د تسبیح رو سبحان الذي نو د عربو دا قاعده وه چې کم داسې عجیبه سیز به او هغوی به ولید یا یو عجیبه کار به واقع شو نو هغوی به تسبیح بیانو نو په دې وجه رب العالمین د دواړو جهانو سردار مبارک اسمانونو ته وخیجو او دا مخلوق په تعجب کې واقع که ځکه دا کلمه د تسبیح الله ذکر کړې ده بعضې علما یې نورې وجې وایي چې د مکې مشرکانو چې د دواړو جهانو سردار مبارک راغی او دا د معراج واقعه ذکر کړه دوی چې بیت المقدس ته تلم نو د مکې مشرکانو د پاک پیغمبر مبارک تکذیب وکړو دروغجنې ورته ووې نو الله فرمای سبحان الذي پاکی د هغې الله لره هېڅ چرې به داسې انسان له الله پیغمبري ورنه کړي چې هغه دروغجني الله د دین پاک ته چې یو دروغجن له الله پیغمبري ورکړي داسې الله چرم نه کوي خیر نور وجوهات هغه وجې علماو دا بیان کړي دي نورې وجې بیان کړي دي نو د دواړو جهانو سردار مبارک دا د مسجد حرام نه هغې مسجد اقصی ته بوته او د مسجد اقصی ته مسجد اقصی ولې وایي ځکه د مسجد حرام او د بیت المقدس چې ورته وایي مونږ بیت المقدس ورته دا خلک وایي نو د هغې مسجد اقصی پور ډېره زیاته فاصله ده یو میاشت کې به خلک رسېدل نو د مسجد حرام او د هغې مسجد اقصی په مابین کې فاصله زیاته ده نو ځکه ورته مسجد اقصی ورته وایي او یا د هغې نه اخوا بل جومات نشته دا خیري جومات دی نو په دې وجه ورته مسجد اقصی وایي نو رب العالمین جبریل امین راولېږه او د دواړو جهانو سردار مبارک چې کم ترلور و ام هانئ د حضرت علی رضی الله عنه خور د هغې په کور کې ودو او د کوټې دا چت اوشلید جبریل امین په هغې باندې راکوش او پاک پیغمبر مبارک بیا د شپې بوته د بیت الله خواله بوته کم چې د بیت الله سره خوا کې حتویم مبارک دی هغې ځای ته د دواړو جهانو سردار مبارک بوته
ګوره د کوټې په چت باندې راغی او د کوټې چت وشلېده هغه چت واپس یو ځای کېږي الله ورته د مخکې نه ښیي چې څنګه د کوټې دا چت وشلید او په دې باندې زما قدرت شته دغه رنګې د اسمان به هم درته شلیږي د اسمان دروازه به کلاویږي بره به د خیجوم او څنګه چې د کوټې دا چت واپس سم شو حالان کې چې یو ځای سوري شي ګلکار غواړي مزدور غواړي مرمت پکې څنګه چې مې دا یو ځای که دغه رنګې اسمان ته به د وروخیجوم دا ناشنا کار کولی شم په هغې باندې هم زما قدرت شته نو پاک پیغمبر مبارک یې بوت حتویم شریف ته هغې حتویم کې پاک پیغمبر مبارک وده شو بیا جبریل امین را پاسو نور پرشتیم ورسره شته او د زمزم خواله پاک پیغمبر مبارک بوت هغې ځای کې د دواړو جهانو سردار مبارک دا سینه سیرې کړه مخکې مې درته ویلي د شق صدر ورته وایي دا یو څو کره تر پاک پیغمبر مبارک دا شق صدر دا شوی دی نو د دواړو جهانو سردار مبارک زړه یې روغ کړ او پاک پیغمبر مبارک وی د زمزم یو لوښی او په هغې کې د زمزم اوبه وې نو په هغې باندې یو ځل زما دا زړه وینځه بیا نورې د زمزم اوبه وې په هغې یې وینځه بیا په نورو وینځه نو وی زما دا زړه درې ځله ووینځه او بیا د سرو زرو یو لوښی و په هغې کې حکمت و علم و پکې ایمان و پکې هغې په هغې کې ورواچو د هغې یې ډک بیا د دواړو جهانو سردار مبارک زړه واپس په خپل ځای باندې هغه کېښود او هغه ځای واپس سم شو حضرت انس رضی الله عنه فرمایي وی د دواړو جهانو سردار مبارک خدمت مې لس کاله کړی دی وی دا تو کالو مه چې د پاک پیغمبر مبارک خادم شوی وم او وی د اتلسو کالو عمر مې و چې علیه الصلاة والسلام وفات شوی دی لس کاله ورسره پاتې شوی دی وی په دې سینه مبارکه په دې ځای باندې لکه یو ځای چې سړی پریشنو کې وګنډي وی په دې ځای باندې داسې نری نری نښې د هغې وي وی چې کله به د پاک پیغمبر مبارک دا سینه مبارک ښکاره شوه نو چې ما به ورته وکتل نو نری نری هغه نښې په هغې باندې وي لکه بعضې وخت کې یو ځای کې بندستنو وی د هغې هغه نښه وي داسې نری نری نښې وي نو پاک پیغمبر مبارک چې هغه شق صدر شو بیا د دواړو جهانو سردار مبارک وی یو سورلي یې راوستی وه براق ورته وی نو دغه براق سورلي راوستی و براق ورته ولې وی ځکه یا خو تکه سپینه وه برېښنا بیا کوله سپینه رڼا بیا کوله او یا داسې لکه د برق په شان لکه څنګه چې دا برېښنا وشي داسې تیزه بتله چې قدم بیا دومره لرې ښوده چې کوم دی کې د انسان دا نظر لګي پاک پیغمبر مبارک وی د هغې وزرې هم وی وی د خر نه لږ غونتې غټو او د قچر نه لږ غونتې رکوټ نو هغه د بیت الله سره خوا کې بار هغه ولاړو وی زه یې راوستم نو چې کله جبریل امین را سره دی نورې فرشتې را سره دی میکائیل علیه السلام نو وی چې په هغې براق باندې زه کېنولم وی هغې داسې شوخي او مستي غونتې وکړه وی جبریل امین ورته وی چې دا مستی دی ورلې وکړه او ورته وی چې قسم دی که اوسه پورې د رسول الله مبارک نوم یې ورته واخیسته داسې بهترین انسان چې ته په تا باندې سورلي نه ده کړې هغې براق چې هغه خبره واورېده نو په هغه باندې خولې رالې بعضې کتابونو کې دام لیکلی دی چې هغې براق یو درخواست وکړ چې د دواړو جهانو د سردار مبارک سورلي الله وګرځولمه نو زه ورته یو درخواست کوم چې په جنت کې ما زه د پاک پیغمبر مبارک سورلي شم او ما قبوله کړي د دواړو جهانو سردار مبارک وی دا درخواست یې راته قبول دی نو پاک پیغمبر مبارک په هغې براق باندې کېناست دا فرشتې ورسرې دي وی مزله مو که وی یو ځای کې جبریل امین براق ودره وی ما ته یې وی چې راکوشه وی د هغې براق نه زه راکوشم وی هغه ځای ته چې ما وکتل نو د کجورو وطن و ډېر زیات د کجورو بوټي و پکې وی ما ته وی چې دلته یو 2 رکاته مونځ وکړه وی هغې ځای کې مې یو 2 رکاته مونځ وکړه
وی چې په براق باندې بیا کې ناستم وی ما ته وی چې تا ته پته لګي چې دا کم ځای دی مونځ وکم وی ما ورته وی چې نه وی راته وی چې دا یثرب دی د مدینه منورې زوړ ځای هغه یثرب وی راته وی چې دا یثرب دی او دا ستا د هجرت ځای دی دې ځای ته به هجرت کې ګور اوس چې کوم ځای ته هجرت کوي هغه ځای م ورته وښو وی بیا هم چې مزل وکړه وی یو ځای کې بیا هغه براق یې ودرو وی ما ته یې وی چې راکوشه وی چې بیا راکوشم وی چې دلته م یو 2 رکعاته مونځ وکړه وی چې هغې ځای کې مې یو 2 رکعاته مونځ وکړه وی چې بیا په براق سور شم وی راته یې وی چې درته پته لګي چې دا مونځ دی په کوم ځای کې وکړه ما ورته وی چې نه وی ما ته یې وی چې دا مدین دی مدین د حضرت شعیب علیه السلام مسکن او د هغه د اوسېدو ځای دی ده وی بیا چې کله په براق باندې موږ څه مزل وکړو څه اندازه لاړو وی بیا دیم را سره دی وی بیا یو ځای کې ما ته یې وی چې براق یې ودرو وی راته وی چې راکوشه دلته م یو 2 رکعاته مونځ وکړه وی هغې ځای کې مې یو 2 رکعاته مونځ وکړه وی راته وی چې دا درته پته لګي چې دا کم ځای دی وی ما ورته وی چې نه وی راته وی چې دا وادي سینا ده چې کم ځای کې موسی علیه السلام سره الله په خبرې کړې دي کوه تور سره نو دا هغه ځای دی خیر وی چې بیا په براق باندې لاړم او یو ځای ته ورسېدو وی راته وی چې دلته م راکوشه وی چې کله راکوشم وی راته وی چې یو 2 رکعاته مونځ وکړه وی یو 2 رکعاته مونځ مې وکړه وی بیا په براق سور شم وی راته وی چې درته پته لګي چې دا کم ځای دی وی ما ورته وی چې نه وی راته وی چې دا بیت اللحم دی چې کم ځای کې حضرت عیسی علیه السلام پیدا شو نو دا د هغه د پیدایش هغه ځای دی وی په لاره باندې تلو یو ډېره خشته او ښکلې خوشبویي را باندې ولګېده وی ما ورته وی چې جبریله دا خوشبویي ده څه ده وی راته وی چې هغه ښځه چې د فرعون د لور هغه سر بیګو منځو او بیا د هغې هغه بچي فرعون وجلي دي په دیګ کې یې چولې دي او هغې بیا مړه کړې ده نو دا هغه ځای دی د هغې هغه قبرونه په دې ځای کې دي او دا هغه خوشبویي ده خیر دی کې داسې نور هم ډېرې زیاتې خبر راغلي د اسمانونو په دې سفر کې رسول الله مبارک ته الله ډېر زیات عجایب ښوولي دي انشاءالله الله دې توفیق راکړي هغه به بله جمعه که خیر بیا مستقل که خیر هغه بیانو پکې دې کې باسې مختصر خبرو کو بله جمعه کې به انشاءالله هغه بیان کو د دواړو جهانو سردار مبارک په لاره کې حضرت ابراهیم علیه السلام او یو څو نور پیغمبران د الله په هر څه قدرت شته هر ځای کې د روح الله پاک د یو انسان روح بل ځای ته بوتلی شي هغې ځای کې پیغوي په لاره باندې سلامونه هم اچولی دي د دواړو جهانو سردار مبارک وی په لاره باندې یو جني وی هغې جني سره د اور یوه شغله ده وی چې ما به ورته وکتل نو د اور شغله ورسره یې وه چې بیا به مې وکتل د اور شغله به ورسره یې وه وی ما ته جبریل امین وی چې داسې کلمات درته ونښیم چې هغه وویه چې د اور شغلې مړه شي او دې م پړ مخې پروزي وی ما ورته چې ضرور راته وښایه بیا رسول الله مبارک ته هغه کلمات وی د دواړو جهانو سردار مبارک چې وی رسول الله مبارک وی چې هغه کلمات مې وی د هغې جني هغه شغله مړه شوه او هغه په شا باندې پرېوت وی یو ځای کې مې یو بوډۍ یو ځای کې مې یو ښځه ولیده وی ډېره زیاته خوبصورته وه ډېر زیات تزیین پې شوی وی جبریل امین راته وی چې دا دنیا ده ګوره مزین او خشته شی د هر چا خوښي نو اول ورته الله د مزین او د خشته شکل په شکل د ښځې په شکل وښوله وی چې داسې مخکې بیا لاړو وی بیا مې یو ځای کې بوډۍ ښځه ولیده بدرنګ او بدشکله بوډۍ بس داسې وه چې هغه زمونږ د پښتنو هغه متل دی وی په کانډه باندې وی بس ولاړ دی په پرېوتو دی بوډۍ وه وی هغې راته آواز وکړه وی ما ته جبریل امین وی چې ګوره ورته ما وی ما ورته وی چې دا څوک ته جبریله دا څوک وه وی ما ته وی چې دا دنیا وه
الله تا ته د دغه بد شکل ښځې په شکل باندې وښوله دی دنیا ته وګوره ظاهر یو شان دی او باطن د دنیا دا بل شانته دی او دی ورته وښوله چې څنګه د دې بوډۍ ټول عمر تیر دی ډېر لږ وخت یې پاتې دی نو الله ورته دا دنیا د بوډۍ په شکل کې وښوله ځکه رونو دا دنیا چې الله پاک آباده کړې ده او دا ځمکې او اسمانونه څومره وخت شو او دا دنیا د دې څومره وخت شو نو بس د دې دنیا هم لږ وخت پاتې دی او ډېر وخت یې تیر شوی دی وی ما ته یې وې که میلان دې ورته کړی و ټول امت به د دنیا پسې روان وی بل ځای کې یو بوډا بد شکل بوډا دی وی ما ته آواز وکړه ځان طرف ته مایل کولم توجه مې ورته ونه کړه بوډا بد شکله وی جبریل امین ته مې چې جبریله دا څوک دی وی راته وی چې دا شیطان دی ځان ته یې راړولی ښه ده چې میلان دې ورته ونه کړه ګنې امت به دې ګمراه شوی وی بیا منگا ورسیدو بیت المقدس تا بیت المقدس تا مسجد اقصا وی التمال یو سولوخی روڑلی شو یو کې دو رازی بل ځای کې د اوبو لوښی م راغلی دی د شاتو م راغلی دی نو معلومیږي دا چې څلورو خیر و یو د شاتو لوښی و یو د پیو لوښی و یو د شرابو وی د هغې شاتو نه مې م لږ غونتې وخوړل او وی هغه پی مې وسکل او وی شراب مې ورته وی چې دا نه اخلمه بس زموړ یم سیراب شوی یم وی جبریل امین راته وی که دا شراب دې څکلي نو امت به دې ټول ګمراه شوی دا ښه ده چې دا پی دې وسکل او دا پی دې وسکل او وی ما ته وی چې دا شراب دې وانغېښتل دا به څه موده پس ستا په دې امت باندې به دا حرامېږي سپس به د دې د حرمت هغه حکم راځي وی بیا هغې د جومات مخې ته یو غټه تیږه وه وی په هغې تیږه کې جبریل امین ګوته ورکړه او هغې کې یو سوری و هغه بند شوی بعضې وخت کې یو کاڼي وغیره کې سوري وي چې ډېر وخت پې زمانه تیره شي په مرور د زمانې سره هغه بند شي وی هغه سوری بند شوی نو جبریل امین هغه سوری کولاو که او د هغې براق هغه چې کم پړې په څاروي کې وي هغې پکې ورکه هغې پورې هغه براق وتړه وی منګه دواړه هغې جومات ته ورداخل شو وی هغې ځای کې مې یو دوه رکاته مونځ وکړه تحیت المسجد وی هغه مې وکړه بعضې کسان دا په جومات کې خو وی چې زه جومات ته ورغلم وی ډېر زیات خلک رالل ډېر زیات خلک دا جومات بالکل دا ډک شو وی یو کس پاسید مؤذن هغه پکې اذان وکړه وی بل کس پاسید هغه پکې اقامت وکړه لکه دا دلته زموږ جوماتونو کې اذان هم وشي اقامت هم پکې وشي وی اوس زه په دې انتظار یم چې زه څوک به ورته امامتي ورکوي نو وی جبریل امین زه د مټونی وم او زه یې په مصله باندې ودرولم وی ما ته وی چې جمع او امامت به ورلته ورکې وی اغوی له مې امامت ورکه وی چې کله مې مونځ وکړه وی ما ته وی چې دا دې وپېژندل چې چاله د امامتي ورکوي ما ورته وی چې نه وی راته وی چې د حضرت آدم علیه السلام نه واله تر د عیسی علیه السلام پورې الله څومره پیغمبران او رسولان دنیا ته رالیږلي وو نو دا هغه ټول پیغمبران او رسولان الله دې ځای ته راجمع کړي دي او ټولو له تا امامتي ورکړه د دې وجې نه زموږ د دواړو جهانو سردار مبارک ته امام الانبیا ورته ویل کېږي لکه ټول الحمدلله ووایه که نه الحمدلله ټول پیغمبرانو له امامتي ورکړه او یو بل روایت هم پکې راغلی د کعب احبار نه چې د اسمان نه فرشتې هم الله راکوزې کړی وې هغې فرشتو هم د دواړو جهانو سردار مبارک امامتي ورکړه رونو زمون ښکلی پاک پیغمبر مبارک له الله ډېر لوی شان ورکړی دی احادیث مبارکه کې راځي پاک پیغمبر مبارک کې عجز او انکسار دا ډیر زیاتو خو پاک پیغمبر مبارک بوي زه د آدم علیه السلام د ټول اولاد سردار زیما خو ولا فخر لیکن دا خبره د فخر په وجه او تکبر په وجه نه ذکر کو او د دواړو جهانو سردار مبارک بسوي وی پرواز د قیامت لواء الحمد دغه جنډه به زما په لاس کې او د آدم علیه السلام نواله تر عیسی علیه السلام پورې چې څومره پیغمبران دي نو دا ټول به زما د جنډې لاندې وي
ټول الحمدلله وایه. دا د الله پاک بل احسان. پاک پیغمبر مبارک سوی وی دنیا ته خو راغلی په آخر کې ما آخري پیغمبر یم چې دنیا ته راغلی ما، لیکن جنت ته به د ټولو نه مخکې زو زما امت ور داخلیږي. چې کله د دواړو جهانو سردار مبارک وي ورشم او د جنت د دروازې له ورشم، نو چې هغه اوټنګوم هغه کړی، نو چې ماله بس اواز راکړی شي چې ته څوک یې، ځکه خلک چې یو ځای ته ورننوځي دروازه ټکوي، وایي زه به ورته ووایم چې زه محمد صلی الله علیه و آله وسلم یم، ما سره زما امت محمد یم. وی ما ته به د جنت هغه دروازې څه وایي چې وبک امرتم، په تا ما ته حکم شوی دی چې د ده نه ما سیوا به د جنت دروازه ډومبې بل چاته نه کولاوې. دا الحمدلله بل زمونږ د پاک پیغمبر مبارک هغه لوی شان. د دواړو جهانو سردار مبارک وی یو آبادی ډیر زیات خشته او خوبصورت آبادی، نو چې په هغې باندې به کتونکو چکر لګو نو د هغې آبادي هغې حسن ته به حیرانه شو چې ډیر زیات خشته آبادی دی. نو خو یو خښته په هغې کې نه وه، ارمان چې دا یو خښت هم پکې وي نو دا به بیا بالکل برابر و، نو خلکو به پې چکر لګو د هغې حسن ته به په تعجب کې و، خو د یو خښتې ځای پکې خالی و. نو پاک پیغمبر مبارک وی هغه اخیري خښته ځای ما د پیغمبران چې الله دنیا ته راولېږل، نو بس دغه یو خښته ځای پکې زه پکې کم هم، بس هغه یو خښته ځای زیم هغه ما ډک کړی دی. نو ګوره د دواړو جهانو سردار مبارک خاتم الانبیا، دا د پیغمبرانو مخور، د پاک پیغمبر مبارک نه پس بل پیغمبر راتلو والا نشته. که عیسی علیه السلام برازي اخو مخکې راغلی دی، که بیا برازي د دې قرآن د احکامو مطابق فیصلې به عیسی علیه السلام کوي. سپارش او شفاعت بن شروع کیږي. آدم علیه السلام له به دا ټول خلک ورشي چې ګوره ته خو زمونږ پلار یې، الله په خپل قدرت پیدا کړی او یو پوچې سپارش وکړه که نه، اب ورته وایي د دې حل نیم دا کار نشم کولی. هلک براشي ابراهیم علیه السلام له، اب هم ورته وایي دا کار نشم کولی. موسی علیه السلام له براشي، نوح علیه السلام له براشي، اخره کې به عیسی علیه السلام له راشي. څوک به م ورته غاړه کېنوي. بیا د دواړو جهانو سردار مبارک له براشي، پاک پیغمبر مبارک به ورته څه وایي، وایي زه د دې اهل یم. نو د رسول الله مبارک به سجده وکړي، د اور وزو په برابر سجده، وایي داسې حمدونه به الله ماته وښیي چې ماته یاد نه دي. الله به پاک پیغمبر مبارک ته وایي ارفع رأسک، زما حبیبه سر اوچت کا، واشفع شفاعت کوه، تو شفع شفاعت او سپارش دې قبلیږي هم، څوک به م ورته غاړه نږدي. پاک پیغمبر مبارک فرمایي وی چې کله د قبر نه زه پاسم نو ما ته به یو جوړه والچولی شي، یو جوړه، او د عرش ښي طرف ته به زه ودرېږم، د غرش ښي طرف ته. اولین او آخرین چې څومره خلک ته پیغمبران دي او که انسانان دي، اولین او آخرین، وی دا ټول به ما ته پسکېږي. دا ټول دغه مرتبه به صرف د دواړو جهانو سردار مبارک له الله ورکوي، د بل چا بني. لکه څنګه چې رسول الله مبارک اسمانونو ته الله پاکو خیجو، نورونو الله اسمانونو ته صرف رسول الله مبارک خیجو، بل پیغمبر خو الله په جون باندې اسمانونو ته نه خیجولی. خیر پاک پیغمبر مبارک هغه ټولو پیغمبرانو ته امامت ورک. بیا تقریرونه اوس کېږي. حضرت آدم علیه السلام پاسید، نو بیا هغه پکې بیان وکړ. وخت مختصر دی نو د هغه الفاظ درته نشم ویلی، ما خو زه به وویم د یو پیغمبر خو وخت مختصر دی. د هغې نه پس بیا ابراهیم علیه السلام د الله حمد او ثنا او صفت بیان کړی دی. بیا حضرت داود علیه السلام، حضرت موسی علیه السلام، حضرت سلیمان علیه السلام، حضرت عیسی علیه السلام. اخره کې زمونږ د دواړو جهانو د سردار مبارک نمبر راغی. اوس هم که ستاسو خیالي باز دی کې یو جلسه وي او د سټیج ناظم او سیکرټري د یو نوملي نو یو راپاسي، نو د پاک پیغمبر مبارک نوم پکې واغشتلی شو. نو د دواړو جهانو د سردار مبارک په خولې باندې الله پاک
اغه الفاظ راوستل، اغه حمد او ثنا داسې الفاظ چې ټول ورته حیرانه شو. او ابراهیم علیه السلام نورو پیغمبرانو ته څه وایي؟ وایي په دې ټولو باندې چې الله دې هلک له فضیلت ورکړی د هغې هم دا وجه ده. خیر هغې ځای کې براق همدغه شان تړلی پاتې شوی دی. معراج ویل کېږي سیړی ته، هغې ته ویل کېږي معراج. نو بیا یوه سیړی د جنت نه راوړلی شوې ده سیړی، او د هغې په ذریعه باندې د دواړو جهانو سردار مبارک بیا بر اسمانونو ته ختلی دی. بس هغې باندې الله پاک پوهېږي، د الله په علم دی په هغې باندې، الله په هر څه قدرت شته. نو چې کله لومبي اسمان ته وخت، د اسمان کې دروازې دي، دروازه بنده وه، جبریل امین دروازه وټکوله. او ورونو دا د بیت المقدس ته ولې بوته؟ د مسجد حرام نه به داسې نیغ اسمانونو ته خیجولی و که نه؟ نو بعضې علما وی چې کومه دروازه په اسمان کې د هغه بیت المقدس ته مسجد اقصی ته هغه مخامخ وه. بعضې علما وی چې اکثر پیغمبرانو هجرت دا بیت المقدس ته کړی دی او مسجد هغې ځای ته هجرت کړی دی. نو د دواړو جهانو سردار مبارک هم الله هغلته بوته. بل پاک پیغمبر مبارک خو بیت الله ته مونځ کړی دی، لیکن سمیاشتې پاک پیغمبر مبارک قبله همدغه بیت المقدس هم وه. نو چې کومې قبله وه نو رب العالمین ورته هغه هم خوله. د دواړو جهانو سردار مبارک به په مانځه باندې ولاړو. بعضې وخت کې په مانځه کې به ورته الله پاک جنت راښکاره که، جنت ته به یې وکتل. بعضې وخت کې په مانځه کې به ولاړو الله به ورته جهنم راښکاره که. دا ولې کله ورته جنت ښکاره کوي، کله ورته جهنم ښکاره کوي؟ دا ولې چې پاک پیغمبر مبارک ته امت ته داسې بیان وکړي لکه رأی العین، یو انسان چې په سترګو باندې یو شي لیدلی چې داسې بیان ورته وکړي چې خلک ویروي. نو الله ورته اوس هغې ځای کې مسجد اقصی هم ورته ښایي، په لاره چې کوم ځای نه د عیسی علیه السلام د پیدایش ځای دی، دا ټول ورته الله پاک وښول. جبریل امین د اسمان دروازه وډبوله. چې کله د اسمان دروازه وډبېده هغې ځای کې اواز ورته وشو، څوک دی در سره؟ ورته محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم. هغه فرشته ورته په خپله باندې راغلی دی او که رابللی شوی دی. دا تپوس ترونو ولې کوي؟ یو سړی زما ځای ته راځي نو چې په خپله راشي نو زه به یې قدر کوم، خو د هغې جدا انداز دی. او چې زه ورپسې استازي ولیږم او چې راشي نو هغه به زما میلمه ډېر زیات به قدر مني. نو هغه فرشته د رسول الله مبارک شان ښکاره کوي، وایي په خپله راغلی دی که رابللی شوی دی؟ نو جبریل امین ورته وایي نه، په خپله نه دی راغلی، رابللی شوی دی، رب العالمین ورپسې لیږلی. دروازه ورته کلوش. هغه فرشته ورته څه وایي؟ ډېر ښه راتلونکي راغلی. استقبال فرشتو یو که. بیا په لومبي اسمان کې د علیه السلام هغه ملاقات هغه دغه سره شوی دی، د حضرت آدم علیه السلام یې ولید په خپل اصلي شکل کې چې د هغه کم خپل شکل و په هغې کې ولید. جبریل امین ورته وایي سلام پې واچوه. پاک پیغمبر مبارک پې سلام واچو. هغه ورته وایي مرحبا بابن الصالح والنبي الصالح، چې کوم زما صالح بچی دی او صالح پیغمبر دی هغه ته هرکلی او مرحبا وي. د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي وایي څه صورتونه یې ښي طرف ته و، څه صورتونه یې ګس طرف ته و. چې ښي طرف ته بیا وکتل نو به خاندل خوشحاله به شو، چې ګس طرف ته بیا وکتل نو خفه به شو. وی بیا مې د جبریل امین نه تپوس وکړه چې دا څه دي؟ وی راته یې ویې چې دا کم اهل الیمین دی جنت والا، نو دا ښي طرف ته هغه دي چې هغې ته وګوري خوشحاله شي چې دا بچي مې جنتیان دي، او دا ګس طرف ته دا هغه جهنم والا دي چې هغې ته وګوري نو دا خفه شي. خو دا ګورې د لږ ساعت دپاره، داسې خو نه ده چې آدم علیه السلام هلته ناست دی او بس ګس طرف ته ګوري او جاړي او خفه کېږي. داسې خو چې یو انسان مړ شي هغه جنتي وي، د هغه دپاره خوشحالي وي، د هغه دپاره خفګان، نو دا پریشانۍ دا بیا نه وي.
خو د لکسات د پاره الله پاک پیغمبر مبارک ته دار څه ور متشکل کړل د هغې ځای نه د دواړو جهانو سردار مبارک لاړ بیا دویم اسمان ته د دویم اسمان دروازه وټکولې شوه بیا تپوسو شو څوک دي در سره رسول الله مبارک نوم ورته جبریل امین واغش پخپله راغلی دی که رابللی شوی دی ورته یې ویې نه رابللی شوی دی بیا ورته هغې فرشتو استقبال وکړه هغې ځای کې د پاک پیغمبر مبارک ملاقات حضرت یحیی علیه السلام سره شوی دی یحیی علیه السلام سره د رسول الله مبارک دغه شو د ملاقاتو شو خیر اغویم په پاک پیغمبر مبارک ته جبریل امین وی سلام په واچوه نو جبریل رسول الله مبارک په سلام واچو او اغوی ورله د سلام هغه جواب د دواړو جهانو سردار مبارک له دا ورکو بیا په دریم اسمان ته چې وخت عمدقه خبرې اترې شوې دي هغې ځای کې ملاقات بیا د پاک پیغمبر مبارک یوسف علیه السلام سره شوی دی او د دواړو جهانو سردار مبارک وی یوسف علیه السلام له الله د حسن یو حصه ورکړې وه هغه باندې سلام واچو هغه د سلام جواب ورکه مرحبا باخ الصالح والنبي الصالح بیا څلورم اسمان ته چې وخت هغې ځای کې همدقه خبرې شوې هغې ځای کې بیا یې ملاقات د حضرت ادریس علیه السلام سره شوی دی پنځم اسمان کې ملاقات د موسی علیه السلام سره شوی دی او شپږم اسمان کې ملاقات دا بیا دغه سره شوی دی پنځم اسمان کې هارون علیه السلام سره شپږم اسمان کې موسی علیه السلام سره اووم اسمان کې ملاقات د ابراهیم علیه السلام سره شوی دی ابراهیم علیه السلام په کرسی باندې ناستو او بیت المعمور ته ډډه والی وه دا د فرشتو قبله ده بالکل د بیت الله د پاسه که یو سال ترې راښکته کړي په بیت الله به راپروزي او د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي وی او یا زره فرشتې دغلته عبادت طواف کوي نو چې دا ته یو ځل طواف وکړي نو بیا به د دوی نمبر رانشي دومره زیاتې فرشتې دي بیا هغې نوره واقع انشاءالله العزیز هغه به آینده جمعه کې که خیري دا بیان کو الله دې راله توفیق راکړي خو تاسو ته به یو خبره وکړم نن تقریبا دا 24 دسمبر دی که نه او 21 تاریخ دی 24 دسمبر دی او دغه 2021 دی که نه 2021 24 دسمبر د جمعې مبارکې ورځ ده او تاسو د شوډاګو باباجي ټول پیژنې بیګا 2 بجې هغه وفات شوی دی دا په دې 24 دسمبر به په شپې باندې او د جمعې مبارک شپه ول رب العالمین دا ورکړه 2 بجې څه دړه تکلیف ورته پیښ شو بچو چې هسپتال ته بوته نو بس هغه بیا هسپتال ته هم نه دی رسېدلی او داسې هم نه زمونږ د حامد پرون نابل ورځ دوی له زورم کړی دی او دوی ورسره دعا لم ول دوی تللی دی زه به هم ورله اکثر تلم خو زه به ورله د سارې په وخت کې لاړم یو ځل سارې ورلمه چې سارې به لاړم دا بچي به مې هم ځان سره بوتلل نو دعا به یې ورته وکړه اکثر به هفته کې یو ځل خامخا ورته تلم داسې پټ به سارې لاړمه ما وی چې څوک نه وي خو دا 2 هفتې وشو الله ته منظوره نه وه دا 2 نیمې هفتې وشو نن ځمه سبا ځمه نن ځمه سبا ځمه نو په هغې کې دا 2-3 هفتې وشوې نو تلې نه ومه نو ډیر زیات نیک انسان رونو دا تیر شوی دی شوډاګو باباجي او 2 خبرې به درته وکړم ډیر نیک انسان تیر شوی دی او دلته به زمونږ د محلې ته به هم راته د نهار حاجي صاحب سره چې کوم دی دوی سره هم تعلق و دوی ځای ته به هم راته داسې نورو ځایونو کې هم تاسو د جنازو کې هم تاسو لیدلی دی ما به ته اکثر تپوسونه شروع کړل دا طالبان خو هر چا نه تپوسونه کوي نو ما به ترې راسې بعضې وخت کې تپوسونه شروع کړل هغه طبیعت ته به مې کتل ناست به ډېر خشته نو ما ته د هلکانې نه تپوسونه شروع کړل نو رب العالمین شان ته ګوره که نه بعضې وخت کې یو ماشوم خو هغې ماشوم دین طرف ته مایلی نو لا د ده په مخ باندې ګیره هم نه ورغلې چې ده کې الله د هغې وخت نه تقوا پرهیزګاري پیدا کړې ده او بل د سید د رسول الله مبارک په اولاد کې راځي د هغې وخت نه پکې رب العالمین دا تقوا پرهیزګاري دا پیدا کړې ده ما ترې نه تپوس یو ځل وکړه ما ورته ویل یاره ستا را تاریخ پیدایش څه دی نو ما ته وی زما تاریخ 19 زما وی تاریخ پیدایش دی 19 نو دا تقریبا 21 دی که نه نو دا سره پاسه 100 کاله د شوډاګو باباجي دا عمر دا پوره شوی دی او تقریبا دغه چې کوم مسجد کې دا چې کوم ځای کې ورله دا قبر وکنې باسه او دا ناستې هغوي نو دغې کې تقریبا 1 کاله پورې د قرآن حکیم هغه درس یې کړی دی
او داسې نه دی لکه ذاکر انسان او ذاکر درس باغه باندې چې ته بیان شروع کوم غزان لګنټه غواړي دومره وخت خوشته دی نه ان شاء الله چې تفصیلی بیان به درته بیا وکم ډیر زیات ذکر وکاو خو سره د هغې نه احادیثو کتابونه خولی دي داسې د فنونو کتابونه خولی دي د قرآن حکیم تفسیر او ترجمه دا به روجه کې دا به کوله دغه څلوېښتو ورځو کې به د قرآن حکیم هغه تفسیر ترجمه به یې کوله الله ورله ډېره تیزه حافظه ورکړې وه ما به ته اکثر دا تپوسونه شروع کړه ما ورته یې جي تاسو دې ځای ته کم کله راغلی یې د پیر بابا ما ته وایي 47 کال دلته راغلی یو ما ورته دور حدیث ته کله کړی دی وایي په 47 کې مې عالبن چې کړی دی ما وایي دور حدیث هم کم ځای کې کړی دی ما ته وایي اسلامیه کې 400 کې مې کړی دی د هغې خپل شیخانو نومونه هم راته واخیستل چې هغوی سره مې کړی داسې تیزه حافظه وه او چې به ورسره کېناستې که نه نو هغه چته د دنیا خبره نه ده کړې داسې بعضې خلک ګډې وړې وایي هر څه به وایي چته داسې د دنیا خبره هغه نه وه کړې نصیحت خبرې به یې درته وکړې زما مشهور شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب هغه سره هم ډېر زیات محبت و هغه ته به ډېرې زیاتې دعاګانې وکړې ما ته یې دعاګانې ورته ډېرې زیاتې ورته کوم نو ډېر زیات به خوشحاله و چې زه به ورغلم نو تپوسونه به مې وکړل داسې نور تپوسونه به مې ته وکړل بعضې وخت کې خبرو کې به راشي خلک دغه کوي نو حدیث به وي نو چې حدیث به وي نو ما به ورته غږ نه کوه چېرې دا ماته یاد دی که دا مې نه هېر دی هغه حدیث به وي د هغې دغه به وکړه نو چې زه به را روان شو نو زما دا زوی دی محمد احمد تاسو ورته احمد وایه نو هغه دته به ما وي ما یې ګوره باباجي دا نو تیزه حافظه له 100 کال نوړېدلی دی هو او دا الفاظو تر احادیث وګوره داسې ورته یاد دي داسې ورته د احادیثو ما وی یاد دي ورته د الفاظ بالکل صحیح الفاظ به وي ما ته وایي دې دی کې د شیرپاو کې جنازه وه نو وایي هغه چې جنازې له اوس خلک ولاړ دی وایي په صفونو کې برابر شوي دي وایي زه ولاړ یم په جانماز باندې وایي بس الله اکبر مې وی وایي پس په دې کې ستاسو باباجي راغی بابا راغی زما نیکه مفتي شهزاده صاحب شیخ الحدیث وایي هغه راغی وایي چې هغه ته مې وکتل نو وایي په مزه مزه را روانو وایي یو څو کسانو د دې مټو نه نیولي وایي هغه بس کسان ته مې چې صبر وکړې وی جنازه مو ته ایثاره کړه وی چې دې څنګه راغی وی زه وروسته شوم وی هغه مې ودرو په هغې جانماز باندې وی هغه هم غږونه که په جانماز باندې ودرېده وی هغه جنازه وکړه وی چې کله جنازه وکړو نو بیا هغې وی چې مولا د مصلې نه لرکول داسې لکه چې بادشاه د باچې له تخت نه کوزي دا ډېر ګران کار دی خدا صوفي عالمو نو په دې وجه باندې ما ته جانماز پرېښو او وی دویمه خبره یې دا وکړه او د هغې سړي نوم هم ورته یاد وی هغه چې کوم سړی مړ وی د هغه مزمل نوم وی بیا یې وی چې دا مزمل به ما له ډېر زیات ته راته او ما ته په خپله باندې د ویلو چې زما جنازه به ته کې ګنې بیا به په مصلې باندې هم ته ولاړ وې ما راته بیا غږ نه کو او تا که تا په وروستو کېدیم نو ما به ته ویلو چې را جنازه ته وکړه ما دې بچي ته وی ما یې ګوره هغه جنازه هم ورته یاد ده د مزمل هغه نوم هم ورته یاد دی حالان کې چې دا یو کال ته ورسېږي که نه نو زمونږ خلک ګډې وړې وایي هغه د نسو نومونه هم ورته نه یاد داسې مزېداره خشته ښکلې تیزه حافظه وله رب العالمین دا ورکړې وه او د شپې به تهجد به کول ذکر اذکار به کو چا به ترې نقشبندیه کې سبقونه واخیستل چا به ترې قادریه مبارکه کې سبقونه واخیستل ډېر زیات خلک به وله راتلل او رو به د میلمنو سره به ناستو هغه به وي یاره دا د خلکو ته الله پړه کې واچي چې هلته لاړ شي نو چې زه کور ناست یم او دوی سره میلو نه شم نو چې الله راله راولېږل نو چې زه ورسره نه میلاوېږم هسې به دغونتې خبره ده الله پکې عاجزي او انکسار او عاجزي پکې رب العالمین پیدا کړې وه نو بېګا وله رب العالمین د جمعې شپه وله ورکړه بس اخیري ټکي وویمه خبره درته اوږدومه نه صحابه کرام د پاک پیغمبر مبارک نه تپوس وکړو وایي دا سهار هم چې زه هلته لاړم نو هغې زوی یې راته وویې ما ته یې ویلې یو پوسې خبرې وکړه نو چې زه لاړم نو هلته مې ډېر زیات جړل خبرې مې نه شي کولی دا بچي م را سره و سترګو کې مې اوښکې وې نو ما ورته یې زه نه شم کولی خبرې او طبیعت مې ټیک نه دی هغه ما ته یو څو الفاظ به وویې بیا مې سترګې پاکې کړې نو بیا مې هغې ځای کې یو څو خبرې وکړې نو هم مې دا حدیث ووې صحابو د رسول الله مبارک نه تپوس وکړه د الله رسوله په سړو کې کم یو سړی بهتر دی پاک پیغمبر مبارک ورته څه وایي من طوال عمره وحسن عمله چې کم انسان دا عمر زیات او عمل یې خشتی دا بهترین انسان دی نو زمونږ د شیرپاو د شوډاګو باباجي الحمدلله عمر هم زیات او الحمدلله عمل هم خشته
عمر هم زیات الله ورکړی خو لیکن عمر یې په ذلیاتو کې نه دی تیر کړی د په ذکر کې تیر کړی دی ذکر اسکار کې تیر کړی دی قرآن حکیم خدمت یې کړی دی او درس و تدریس یې کړی په هغې کې وخت تیر کړی دی الحمدلله ډېر زیات علما هغه به راتلل ولا طالبان به راتلل عوام به ورله ډېر زیات راتلل نو د هغه اوس نن چې کوم دی 3 بجې د هغه جنازه ده نو د داسې نیکانو اتقیو صالحینو په جنازه کې شریکېدل تاسو په خپل هم په دې کې شرکت وکړئ هېڅ پته نه لګي چې انسان به رب العالمین په څه باندې بخي ګوره رب العالمین وله شپه ورکړه خو د جمعې شپه وله الله ورکړه کومه شپه وله ورکړه د جمعې شپه ورله رب العالمین الله ورکړه یو ځای کې ورسره زه ناست وم دا خبره ما ته د حامد هم وکړه د بچه ته په څه ورته وایي دغه شي باندې زه پوهېږم هم نه سر خوړلې موبایل بل شي ورته تاسو فیسبوک به د چېته کتلي نو د ما ته دوی خو ده ته ما غږ ونه کړ نو زه په خپله یو ځل باباجي سره ناست وم د دې تقریبا 150 کاله نه زیات پکېږي نو ما ته په خپله دا په خپلو غوږو ته مې اورېدلې ده و یو ځل یې راته کور کې روټۍ کېښوده نو یې د خولې کې مې اړوله راړوله نو بیا مې د شمس الحق تیمور ته وی چې تاسو نن ډوډۍ پخوله بسم الله هم پې نه دی ویلې او دغې سره داسې په خندا هم شو مسکۍ هم شو ورسره وایي ما ته وی چې تا ته څه پته ولګېده وایي ما چې نوړی مې نه تېرېږي نوړی مې نه تېرېږي دا شپږو کاله به تقریبا د دې خبرې کېږي دا ته ما په د خپلو غوږو باندې اورېدلې ده او دا چې ته به د نور به هم ته خلکو تپوس کړي یا به څه دغه نو دوی به هم ته خبر شوي خو دا ته خیر ما په د خپلو غوږو 5 کالو شو د اورېدلې ده الحمدلله ټول عمر د قرآن خدمت توفیق ول الله پاک ورکړی دی د ذکر توفیق ول الله پاک ورکړی دی او خلک خو لګي د چا نم څوک چې کوم دی دغه نشته دا چې کوم ډمان دي چې تاسو ورته بل نوم ورکړی دی اعزازي نوم پنکار ورته وایي پنکار د ټول نه لوی غټ ډمي که نه هغه غاټ پنکار ورته وایي هغې پنکارانو پسې چا هم خبرې ونه کړې او چې کوم اتقیه او پرهیزګار یي هغوی پسې خلک کېږدي الحمدلله د شیرپو خلک دا ټول شوډاګو بابا سره جوړ او د دې علاقې خلک او ډېر تقوادار انسان نو پته نه لګي چې انسان د بخښنې به څه سبب وي نو د هغه په جنازه کې ټول تاسو شریک شئ 3 بجې د هغه جنازه د شیرپو کې ملکانو کلي کې نو ټول چې څومره ملګري هغه ټول خامخا جنازه کې شریک شئ ګوره رب العالمین ورته د جمعې شپه ورکړه جمعې بله یو ګرده ګورې نه وه تاسو ته به د دې پته نه لګي یو ګرده نه وه خو باباجي به روجې ډېرې زیاتې نه وي ګرده نه وه روجې به ډېرې زیاتې نه وي او حرم مبارک ته ډېر زیات تللی دی توافونه او دا ډېر زیات توافونه یو ملګري راته وی یو ورځ داسې پروګرام شوی د لاس نه مې نیولې په مزه مزه زما په دیوګه باندې لاس یې ښو دی وی په هغې ورځ کې 12 طواف وکړل 12 طواف حالان کې دا طواف داسې نه چې د کوټې نه به تو شي دا به د بیت الله نه 2 چکرې لګې بیا به 2 رکعته مونځ هم کې او د بیت الله نه تاوېدل داسې آسان کار نه دی ټولې دنیا خلک هغې ځای ته تلي 4-5 طواف هم څوک نشي کولی الله دې موږ هم بار بار بوتلی کړي چې دغې مطاب کې طوافونه کوو نو وی چته چې هلته تلیم وی چته مې د الله نه دنیا نه دغه غوښتې وی کور مې نو وی یو ځل مې بس صرف د الله نه د کور دپاره سوال کړی دی خو چې د دنیا سوال مې د الله نه دی کړی داسې خلک کم دی مونږ خو چې صاحبه 2 رکعته مونځ وکړی کې هم د دنیا سوچونه وي الله بچي له مې دا ورکړي نوسي له مې ورکړي کړوسي له مې ورکړي کودي له مې ورکړي پردي له مې ورکړي د هغوی غم هم کوو نو خامخا جنازه کې تاسو ټول شریک شئ یو درخواست درنه کوم خفه نه شئ